دا چې غمجن شو ګیرې کوي دا چاته کوي لکه مرغۍ په غنو شپې کوي دا چاته کوي او چې د خیرې وسیزي شونډې دعاګانې کړه په دعاګانو کې خیرې کوي دا چاته کوي ته خپل غمجن غمجن آواز رسول چاته غواړې دا کله کله چې ټپې کوي دا چاته کوي دیوی درتا دسترگو بلی دی تگڑی دی خاموش آرزوگان زنگی دی تگڑی دی او سدا سخ کاری دا لکچی مین پو پیسوی روپای دی پزلفان وری دی تگڑی دی